سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته خراغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. د پاکستان د پارلمان غړو تیر ورځ ویلي چې د دوی نظامی چارواکو خبرداری ورکړی چې پاکستان کې به د طالبانو پر وړاندې مخالفت ناوړه پایلې ولري. یادو کسانو پاکستانی رسنیو ته د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې یاد خبرداری د پاکستان لوی درستیز قمر جاوید باجوا او د پاکستان د استخباراتو ISI مشر فیض حمید ورکړی دی. پاکستان کې یاد امنیتی ناسته له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو پر وتلو او پر پاکستان یې د اغیزو پر تړاو نیول شوې وه. د یادې ناستې پر مهال پاکستانی چارواکو ویلي چې که چېرته پاکستانی پوځیان د طالبانو پر وړاندې کوم اقدام وکړي نو د یادې ډلې له لوري به له سخت ځواب سره مخ شي. دوی همداراز ویلي چې پاکستان باید د طالبانو د مخالفت پر ځای ملاتړ وکړي ترڅو خپلو اهدافو ته ورسیږي. تر دې وړاندې د پاکستان صدر اعظم عمران خان هم ویلي وو چې د طالبانو پر وړاندې به هیڅ کوم اقدام نه کوي. طالبان وایي بګرام زندان کې پر بندیانو اوبه او برېښنا قطع شوې ده. طالبان وایي له بګرام څخه د امریکایي سرتیرو تر وتلو وروسته بګرام زندان کې پر بندیانو اوبه او برېښنا قطع شوې ده. د طالبانو له لوري په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې د اوبه او برېښنا د قطع کېدو له امله دا مهال بندیان له ناوړه وضعیت سره مخ دي او د زندان د کانالیزاسیون سیستم هم خراب شوی دی. طالبانو غوښتنه کړې چې د دې ستونزې د حل لپاره دې ژر تر ژره اقدام وشي او بیا دې هم په بګرام کې ساتل کېدونکي طالب بندیان سرخی پله زندان ته انتقال شي. بګرام پوځي اډه پرون دفاع وزارت ته وسپارل شوه. په تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې 228 طالبان ووژل شول او 116 نور ټپیان شول. دفاع وزارت وایي دفاعي او امنیتي ځواکونو سره متقابلو بریدونو او نښتو کې 228 طالبان ووژل شول او 116 تنه نور ټپیان شول. همداراز د دښمن یوه اندازه وسلې او مهمات له منځه وړل شوي دي. د دې په خوا کې 14 بېلابېل ډوله ماینونه چې طالبانو د هیواد په مختلفو سیمو کې د ملکي خلکو دفاعي او امنیتي ځواکونو د تګ راتګ په لارو کې ځای پر ځای کړي وو د ملي اردو ځواکونو له لوري کشف او خنثی شول. دغه طالبان د هیواد لوګر، پکتیکا، کندهار، هرات، بادغیس، فراه، بلخ، هلمند او کاپیسا ولایتونو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. امریکا وایي د افغان ځواکونو د ملاتړ لپاره به مو هوایی بریدونه دوام کوي. امریکا وایي د افغان ځواکونو د ملاتړ لپاره به یې هوایی بریدونه دوام کوي. ځینو امریکایي چارواکو رسنیو ته ویلي چې امریکایي ځواکونه له افغانستانه وتلي او تر ټولو ستره نظامي اډه یې هم افغان ځواکونو ته سپارلې ده. خو له دغه هېواده بهر د ځای پر ځای شوو الوتکو په مرسته به د افغان ځواکونو په ملاتړ د دوی بریدونه دوام کوي. دغه امریکایي چارواکي همداراز ویلي چې د ترهګرۍ ضد فعالیتونه هم څارل کېږي او جنرال مکنزي د دې فعالیتونو د څارلو او پر وړاندې د اقداماتو د غوره کولو مسؤل ګڼل کېږي. همداراز به شاوخوا 650 امریکایي عسکر په کابل کې د امریکا په سفارت کې وي چې د دغه سفارت امنیت خوندي کړي او تر څنګ یې شاوخوا 300 امریکایي عسکر ښایي د کابل هوایي ډګر د امنیت د تامین لپاره وګمارل شي. بایدن وایي ډاډه یم چې افغان مشران به خپل حکومت وساتلی شي. د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي افغانان باید په خپله د خپلو هوایي ځواکونو پر مټ امنیتي چارې په خپله سمبالې کړي. بایدن دغه څرګندونې په سپینه ماڼۍ کې په یوه خبري کنفرانس کې داسې مهال کړي چې پرون امریکایي ځواکونه د بګرام له لویې پوځي اډې ووتل او هغه یې دفاع وزارت بایدن ویلي چې دی ډاډه دی چې افغان مشران به وکولی شي چې خپل حکومت وساتي. خو نوموړی وایي اندېښنه یې دا ده چې دوی به له کورنیو ستونزو سره مخ وي او دوی باید وکولی شي د خپل حکومت د دوام لپاره د هیواد په کچه هغه ملاتړ خپل کړي چې ورته اړتیا لري. بایدن دغه راز ویلي چې له افغانستانه د ټولو امریکایي ځواکونو د وتلو بهیر به په څو راتلونکو ورځو کې چې په دې وروستیو کې اوازې خپرې شوې بشپړ نه شي. یونما په افغانستان کې خپل ملکي ماموریت ته دوام ورکوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو مرستندویه دفتر یونما وایي مرستندویه ټولنې به یې په افغانستان کې وي او د دې هیواد وګړو ته به خپلې مرستې رسوي. یونما ویلي چې ملکي ماموریت وایي چې د سولې د هڅو د ټولو افغانانو د حقونو پر ملاتړ او میلیونونو خلکو ته د ژوند ژغورنې د بشر دوستانه مرستو پر رسولو متمرکز دی او پای ته ونه رسیږي. دا په داسې حال کې ده چې له افغانستانه د ټولو نړیوالو ځواکونو له وتلو او د تاوتریخوالي له زیاتوالي سره دا اندېښنې زیاتې شوې چې ښایي میلیونونو افغانانو ته چې سختو مرستو ته اړ دي لازمې مرستې ونه رسیږي.
سعودي عربستان د افغانستان په ګډون پر سلورو هیوادونو د تګ راتګ بندیزونه لګوي. د راپورونو له مخې دا بندیزونه سر له سبا ورځې د کرونا وبا له امله وضع کیږي. په دې لومړ کې افغانستان، متحده عربي امارات، ویتنام او ایتوپیا هیوادونه شامل دي. نهر سراج او گرشک ولسوالیو کې سلور دیرش وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې. تېره ورځ افغان ملي او دفاعي ځواکونو د هوایي ځواک په ملاتړ د هلمند ولایت د نهر سراج او گرشک ولسوالیو په مربوطاتو کې هدفمند عملیات ترسره کړل. په ترسره شویو عملیاتو کې دیارلس تنه وسلوال طالبان وژل شوي دي او یوویشت نور یې مرګوني ټپیان دي. په دغه عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو یو شمېر وسلې، مهمات، چاودېدونکي توکي، پټنځایونه او د اوسېدو خونې هم له منځه تللي دي. د جګړې بل فصل، امریکا په قطر کې د افغان پوځ د ملاتړ لپاره دفتر پرانیزي. د امریکا د دفاع وزارت ویان جان کیربی له بګرام هوایي اډې د ټولو امریکایي ځواکونو د وتلو خبره تایید کړې ده او زیاتوي چې د افغان ځواکونو د مشورې او ملاتړ ماموریت به دوام کوي. د ده په خبره دمګړۍ په افغانستان کې واک نو پوځي چارواکو ته د انتقال په حال کې دی او د امریکا د دفاع وزیر په قطر کې په افغانستان کې د عملیاتو او پوځي ملاتړ په موخه د یو دفتر پرانیستل تایید کړي دي. د کربی په وینا امریکا به د دې دفتر له لارې په افغانستان کې خپل عملیات تنظیموي او د افغان ځواکونو ملاتړ ته به دوام ورکوي. کربی همداراز ټینګار کړی چې طالبان باید جګړې پای ته ورسوي او د سولې لاره خپله کړي. د ده په خبره امریکا په افغانستان کې د جګړو د پای ته رسېدو غوښتونکي ده او تمه لري چې دواړه لوري ژر تر ژره د خبرو له لارې یوې پایلې ته ورسیږي. هیواد کې د قارچسیا ناروغۍ دوې پیښې ثبت شوي. روغتیا وزارت د کرونا وبا د مثبتو پیښو تر ډېرېدو وروسته اوس په افغانستان کې د قارچسیا ناروغۍ د پراخېدو خبر ورکوي. د دغه وزارت د ویان مرستیال میرویس علیزی وایي چې په ټول هیواد کې تر اوسه د قارچسیا ناروغۍ دوې مثبتې پیښې ثبت شوي. که څه هم دا ناروغي ساري نه ده، خو روغتیایي چارواکي په هیواد کې د چټک خپرېدو ته اندېښمن دي. د روغتیا سرپرست وزیر وحید الله مجرو هم په دې اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. دا ناروغي د لومړي ځل لپاره په هند کې راښکاره شوه. قارچسیا ناروغي بدن ته د ټپي شوي یا پرې شوي پوستکي لخوا لېږدول کېږي او تر ډېره وژونکي بلل شوې ده. د پاکستان استخبارات وایي دوی پر طالبانو خپل نفوذ بایللی. د پاکستان د استخباراتو او پوځ مشر پوره 8 ساعته د دغه هیواد پارلمان ته د بندو دروازو تر شا د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. دغه چارواکو ویلي دوی د دې غوښتونکي دي چې افغان جګړه د خبرو له لارې ختمه شي، خو په خبره یې پر دغه ډله اوس د پخوا په څیر نفوذ نه لري. جنرال قمر جاوید باجوا بیا اندېښنه څرګنده کړې ده چې ښایي په افغانستان کې له همدې امله دوی پر ډیورند لا ډېر اقدامات ترسره کوي. د په خبره پاکستان هڅه کوي د کډوالو د اوښتو او ترهګریزو فعالیتونو د پراختیا مخنیوی وکړي. دغه لوړ پوړو پاکستاني پوځي چارواکو ویلي چې افغان جګړه یوازې د خبرو له لارې د ختمېدو وړ دی. دا و د نن ورځې مهم او وروستي خبرونه. تر بیا د الله پامان.